بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم پختنو. د نن نه سه وخت مخکې د مدینې په ریاست پاکستان کې چې چا ولا د مدینې د ریاست نوم ورکړی، هم په دې ملک کې یو کس را پاسې د نبی علیه الصلاۃ والسلام په شان کې ګستاحي وکړه، او الله رب العزت پہ خالد غازی چې هغه پہ مسلط کو، د هغه د دې دنیا نه مرتد الیګو، رخصت کو. ولې چې غازی فیصله ونه کړه، فیصلې د پاره الله رب العزت غازی چې دین راولېګو، دغه کسې مرتد کو، ویلېګو د دې دنیا نه مردار ولېګو. زما دغه گورنمنٹ د خالد د پاره سو کړل، جیل ته واچاو، صرف دغه وکړل. ولې چې دې کس د نبی علیه الصلاۃ والسلام په شان کې ګستاحی کړي وو، هغه د دې دنیا نه مرتد الیګو، نو په دې وجه جیل کې واچولې ده. نن هغه هم په جیل کې ده، ټول عمر لبه په جیل کې. زما د پاکستان په سرې دقې دا د اسلام عدالت ده، دا زمونږ قاضیان دي چې فیصلې کوي. دغه عدالت چې په دوو دریو سلور کالونو کې فیصلې نشي کولای، چې غازی په سو سیکنډ کې فیصله وکړه، چې چا چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په شان کې ګستاحی کړې وه، او هغه راولګي دغه هغه سر باندې تمانچه کې خطه د دنیا نه، دغه مردار چې دین ولېګو. نن بل کس را پاسي ګورې، تاسو د چال ته ګورې چې دا چا چال دی ګورې. ها دا داسې نه ده چې مطلب څوک د اسلامي ملک کې را پاسي. مونږ په سعودي عرب کې ډېر وخت تیر کو، صحیح شولا؟ په دې ملکونو کې مونږ ډېر وخت په یورپ ملکونو کې داسې څوک نه را پاسي چې هغه د نبی علیه الصلاۃ والسلام په شان کې ګستاحي وکړي. خو زما په دې ملک کې د چا سازش دی، او هغه سازش چې دی هغه د چا دی؟ هغه د شیعاګانو دی. دغه شیعاګان چې کله داسې پوسټونه جوړوي، چې غلط غلط حدیثونه جوړوي، او هغه پوسټ کوي، دغه شیعاګان چې کله مسلمانانو دپاره داسې پوسټ جوړ کړي چې تاسو دا کلمات ووایئ او دا ولېږئ دومره خلکو ته، غلط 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 جوړی، غلط حدیثونه جوړی، او هغه بیا دې خلکو ته وایي دا پار وړ کوي، تاسو ته به دومره خوشحالیاں نه میلاو شي. او زمونږ دا خلک چې چاته پته یم نه، او هغه دغه پار وړ کوي، مخکې لیږي لیږي لیږي، غلط غلط چې دی هغه قرآن کې ثابت نه وي، ماته دې په حدیث کې ثابت نه وي، هغوی داسې حدیثونه جوړی د خپل ځانه دا شیعاګان، او بیا شیر کوي او دې خلکو ته غلط چې دی نو رنگ شو کوي د اسلام. رونو نن دا کس را پاسي، دا کس د نبی علیه الصلاۃ والسلام په شان کې ګستاحی کوي. زما ګورمنټ لوند دی، کون دی؟ نه اوري نه سینی. او بیا به دا سیاسي خلک را پاسي چې مطلب دا فیصله به عدالت کړی وای، څنګه چې د خالد په چې خالد را پاسي دغه کس مردار کو، د دې دنیا نه مردار ولېګو، نو بیا سیاسي خلک را پاسېدل، او هغوی به وي چې د ده فیصله چې دا هغه عدالت کوله دل نه په کار چې دا فیصله. یار زما د نبی علیه الصلاۃ والسلام په شال کې دې څوک ګستاحی کوي، هغه ته به زه صبر کوم. زه خپل ګورمنټ ته ډېر په عاجزۍ سره وایم چې دا کم شیعاګان دي، دوی زمونږ په اسلام کې دا کم نفرت پلاوي، زمونږ د نبی علیه الصلاۃ والسلام په شان کې ګستاحی کوي. دغه خلک دا لا دغه خلک چې دا ګورمنټ ولا سپورټ ورکوي، بل څوک ولا نه ورکوي. کچرتا د ګورنمنٹ سپورټ نه ورکوله، دا زمونږ په دین او په اسلام باندې خپه کیده، د نبی علیه الصلاۃ والسلام په شان کې ګستاحی باندې خپه کیده. نن با غازی خالد چې ده هغه برخاوه په جیل کې بنوي، خو 100% وسره د ګورنمنٹ سپورټ ده، 100% وسره د ګورنمنٹ سپورټ ده. نن دا کس راځي، نن دا قسم د نبی علیه الصلاۃ والسلام په شان کې ګستاحی کوي، او ګورنمنٹ چې ده نو نه ساوري نه صحیح ني. زه خپل یا نه پوها، زه هیڅ شی نه یم، زه خدای تعالی یو ګناهګار بنده یم، خو زه دا نشم برداشت کولای چې زما د نبی علیه الصلاۃ والسلام په شان کې څوک ګستاحی وکړي. دا هیڅوک نشي برداشت، یو مسلمان نشي برداشت کولای. نو دا الله خاطر وکړي، خپل دا زما پیغام صرف ګورمنټ ته دی چې دغه خلک سره عام پانسی کوي، دغه خلک سره عام ته نن دا په چوک کې راځوړن کا، پړ مخې راځوړن کا، سبا دی بل شیعه را پاسي وغه دې سه حرکت وکي، بل څوک نه کوي. دا شیعاګان کې دا خلک، دا دغه خلکو لمسوري خلک دي. نو دا الله خاطر وکي، دا کس چې دا کم نه چار صدې دی او د نبوت دا وکي، نو سوال لرته کوم چې دا سبا راځوړن کوي په دې چوک کې، سوال لرته کوم لوند کوندا، سوال لرته کوم دا سبا راځوړن کوي، سوال لرته کوم. خدای هم تباکا.